نن ایو تاریخی ورځ نن د دوړو جهانونو سردار محمد مصطفی علیه الصلاۃ والسلام د ولادت یا د زیږون ورځ چې موږ ورته عید میلاد النبی وایو ده غستر پیشوا او لارخود میلاد چه لبرکت جهان پیدا سو ده شخص او ده شخصیت میلاد چه ده هر انسان دفر لارخود ده هر بشر لپاره لارخود او هغه د اخلاق او نمونه هغه په انسانیت مئین شخص مانن سهار یو مقاله د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شخصیت باندې لوستل نو مقاله نویس یا دواری کرده و چه دا پا دنیا که هر شخصیت ده چه که ده هر برخی یا ده هر انسان ده جونی وی برخی بانه بحث که نو تو بیوازینه این مثال ده ده شخصیت راو که ده صبر بحث کیگی نو دا صابر انسان که دی جرأت او دی مرأت باس کیگی دا یو قهرمان و یو دلیر که دی عفو باس کیگی نو تو مجبوری ایتی دی نبی علیه الصلاة والسلام مثال تو عفو کیا دوری که دی اخلاق باس کیگی ته هیت بل شخص یا دوری نیسی که ولی بغیر دیل چی نبی علیه صلاة و السلام مثال که دی کورنی جون باس کیگی نو تو بیوازینه شخص استا پا ذهن که خطور کی اغل نبی علیه صلاة و السلام شخصیت تی اغل کورنی سر تخل تمعامل کن دی کورنی سر تخل تعامل کن که دی شفقت او دی مهربانی باس کیگی تنه زیاد مشفق انسان په نړۍ کې بل څه پیدا کړی که د مهربان شخص باس کیږي ته د نبی علیه الصلاة والسلام نه مهربان شخص د نړۍ په مخ نشي پیدا کولی نو مجبور یې چې د ده مثال ورکوی که د ښه قمندان باس کیږي په نړۍ کې هیڅکله بهتر قمندان خو د انسانیت په بشریت کې نه دی تیر سوی او که دی مهربانه ای بحث که دو دن مهربان شخص بناره ای که بنده دیست نو دی انسان دی جوان هر برخی را که نظر رو که نو تاسو دو دن بلستر شخصیت نو ذهن که بنده را جی چه هغه نبی علیه صلی اللہ علیه وسلم اما خفه بیدیو چه تر اوز مسلمانان سیرت په کې شکل باندې نه لمست تر اوز مسلمانان تاریخ نه ځان نه راګا او تر اوز مسلمانان د دې په قدم باندې قدم نه دی کې زباور لرم چې هر چا چې د اوصاف په ځان کې پیدا کړ هر ټولنه چې د اوصاف په ځان کې پیدا کړ هغه ټولنه باندې بدبختی نه خلاصي زباور لرم که هر شخص انسان دیده حق سنت او دیده اخلاق بزن که پیدا کرد نور طوله نمولی بدبختی سخی خلاص بان شرا نو نم دیده غصر شخصت بجوندانه بانی دیده باس که چه حقا نبی علیه السلام
علماء تناس ما استادان د دې په مخ کې خبر یا سان نه دي چې کله زه یو بحث کوم اما کله کله چې نبی علیه الصلاۃ والسلام سیرت ته وګورو د هر اصل لپاره یو اصول ضرورت دی یو مارخ لیکلی وو کله به چې د مبارک کوټې ته ننوتل هغه ځای کې چې د استراحت کول ژوند نه کول هغه منظم ترین وطا گمز مبارک ہے پخپل زے جو بابا پخپل زے لباس پہ پخپل زے نو داد نظم دی ڈسپلن پنڑے کی اوخ مثال سے لے سی دوستا کلچ کے غزری باس کی مناسب گڑن سے نہ دی علماء صاحبان کو مکتب دی بانے باس کرم سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کلچ او غزری تے صحابہ لے گئے نو توسعی ټول علماء افغانانو ته معلوم دي چې په څه به یې توسعه کوي دغه توسعه به دا وسي که تاسو په معبد کې یو څوک د پروردګار عبادت کوي که د هر مذهب یې هغه مه وژنئ هغه مه وژنئ تاسو ښځینه مه وژنئ تاسو ماشومان مه وژنئ تاسو حتی سرسبزو کوټو ته اور واچوئ هغه مه قطع کوئ نو دغه توسعه دا وو استاد هر برخه چې نن بحث کوو سي زه فکر کوم چې په نړۍ کې کوم ستر شخصیت په نړۍ کې نه تیر سوی دا وو استاد دغه سیاست ته وګوره ایواز صلح حدیبیا نن د هر صلح لپاره یو اساس ته وګورئ سي مظاهر باندې تاسو مالون دي چې په صلح حدیبیا کې کوم شروط بحث وو اما په نتیجه کې فتح مکه را منځ ته شو ځکه که صلح حدیبیا نه وای فتح مکه نه فتح کېده په هغه کې عمیق سیاست مدعا چې زه نه غواړم په ټول موضوعاتو کې صلح حدیبیا بحث وکړم اما یو نمونه په شکل غواړم چې یاد ولرئ کله چې مکه فتح کیږي د دې ستر لارښود هغه سیاست ته ګوري چې اعلان کوي چې من دخل الى بیت الحرام فهو امن څوک چې حرم ته ننوتل هغه امن کې هغه سره به نور کار نه لري او څوک چې د ابو سفیان کور ته ننوتل هغه امن کې سره له دې چې ابو سفیان ایمان نه راوړل نو علماء وایي چې ابو سفیان یې ځکه یادولي چې دا د قبیلې مشرو د مشر درنښت کوسي تر څو د نورو زړونه نرم شي تر او بې احترامي مشرانو ته ونیسي هماغه نتیجه وه چې هغوی بیا ایمان راوړل حجة الوداع پس له قرآن عظیم الشان نه ما د یو عالم یوه لیکنه لیدلې وه چې دا تقریبا موږ کولی شو چې قرآن نه وروسته یو اساسي قانون په سترګه حجة الوداع ته د هر چا په حق باندې تمرکز شوی هر چا ته په حدودو باندې تمرکز شوی او د حق ورکولو لپاره ډېر واضح پیام دی ته درلودلی تاسو د دې حرف کې بحث لسګونو سوونو مثالونه د دې موجود حمزه رضی الله تعالی عنہ شهید کیږي شهادت دی علماء او دوستان ټول ته معلوم دي چې هغه نستر کې باسي دي هغه نه غوغونه غوسيږي سینې شکیږي اما قاتل په لورز ایمان راوړي او نبی علیه الصلاۃ والسلام له ځان نو ذکر پروردگار و چی ولکم فی رسول الله اسوة حسنة او پروردگار فرمائی چی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله او دا سیدی نور آیاتنا من مبارک ونی برخی کلرو نو هیلمند دی معلماء صاحبان چی هم دی نظام مسئولیت داره چی دیده دا غصه مبارکی ورازی تجلیل کی ویر منزی اونی نسل دیده پا شخصیت بانی معلوم هم
هم علما دا کار وکړو، هم همدارنګه هر ځوان دا کار وکړو، او هم همدارنګه د هر افغان مسؤلیت دا دی چې د دې مبارک علیه الصلاة والسلام په هغه نیکو اخلاقو د هغې په نتیجه کې او د هغې د سوري لاندې ژوند کړي. کله چې د کورنۍ وخت به رارسېدل، د به کافي وخت خپلې کورنۍ ته مېرمنو ته ورکول. کله به چې د عبادت وخت رارسېدل، دا به بیا خپل پروردګار سره په تماس کړي، عمیق تماس کړي. کله به چې په لاره تېرېدل، چې ماشومان به لیدل، په هغوی به سلام اچول او ماشومان سره به ټوکې کولې، نازول به، لوبه ته به یې تشویق کول د دې لوبو معنی کې. وګورئ، کله چې ماشوم سره یو څوک ماشوم وي، د مشر سره مشر وي، او کور کې د اخلاق نمونه وي، نو ولې به امت مسلمه ورباندې ویاړو افتخار؟ نن ځای د سیا داوري وکړو چې هغه چهرې چې نبی علیه الصلاة والسلام شان ته توهین کړی ده، هغوی به په دردناک عذاب کې وي. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم دردنا. نو که هغه یو څوک کارتون جوړوي، توهین ورته کوي، موږ باور په دې باندې لرو چې هغه به حقیقي، هغه به دردناک عذاب. نو مننه کوم دوستانو، امیدوارم چې د دې سپېڅلې مبارک ورځ په برکت باندې په دې دردېدلې ولس باندې پروردګار ورحمه کړي، او دلته امن راسي، دلته سوله راسي، دلته سوکالي موجود دي. په دې باندې ډېر خفه کېږو چې څوک د یو دین په نامه باندې وژل کېږي، او دا مسلمان علما صاحبانو باور وکړي چې سخت دردېدلی یم کله چې ځینې حادثې واقعات په افغانستان کې ګورم. پرکو وژل شو، په سجده پراته مو پروردګار ته سبحان ربی الاعلی مو ویلي وژل شو، په قیام ولاړو، د همغه پروردګار عبادت مو کول چې په کوم ناوی نامه یې وژل. نو دا بیا د ویر درد خبره چې قاتل مو په دې نامه وژل چې د همغه پروردګار عبادت په همغه وژل کې. نو دا حالت تغیرول مشرانو په کار دي، علما او دې ته لاس ورکول په کار دي د دې حالت څخه دوستان راوباسو. صلح او د سولې لپاره کوټلي ګامونه واخلو، او د سولې سوله خپل دوست سره نه کوي، دښمن سره کوي. باید ورته عفو وکړي، باید بیني. نو اوس وخت دې رارسېدلی چې په دوحه کې د سولې خبرې روانې دي، موږ باید دلته سره منسجم شو، او دا د خیر پیام تر افغانانو پورې ورسوو. ګورئ چې سولې خبرې پیل شوي دي، جنګونه مو شدت پیدا کړی دی. ما خو هیڅ حدیث مو نه لیدل، هیڅ یو قول مو نه دی پیدا نه کړی. یو مشهور عالم چې تاسو د سولې په وخت کې جنگ ته شدت ورکړئ تر څو چې امتیاز واخلئ، هیڅ داسې دلیل موجود نه دی. یوازې انسان وژنه. هلته وخت ضایع کوو، وخت کوشي کوو، په دوحه کې د میاشتو میاشتو راسې ناست یاسو، تفاهم ته نه رسېږو، او دلته انسان کوشي روان دی. دا حالت تغیرول علما صاحبانو په کار ده. نظام حاضر ده چې د خپل علما او د خپل مشرانو، د خپل شیوخو، د خپل حفاظو تر څنګ ودرېږي. نظام ستاسو ده، ستاسو د نظام یاست. اطمینان در کوم په حیث والی د دې ولایت چې هر هغه څه چې ما په وس کې کېږي، زه به د علماو تر څنګ ګزارم. نن ورځ ته چې یادوري وکړو، په امنیتي مجالسو کې مې علما صاحبانو بار بار په امنیتي ارګانو نه تاکید کړی چې زما عالم به نه نیسي، زما عالم به نه توهینوي. دا د نبی علیه الصلاة والسلام ورثه دي. که هر مشکل عالم سره لري، ما په جریان کې زه به هغه عالم راوغواړم، ورسره کې به نه یو چای به ورسره اوس خبرې به ورسره وکړم.
من باید دی علماء در سنگ زنگی او اتمنان در کنچه هر سو وقت در تو علماء تاثرات ارزش داری پارزشم پایگم پاهمتم پایگم پتوانایم پایگم او پس بسلتیان مهم خبری مستان نظام در سنگ زنگ دعا کن مستان زنگ دیدی مبارکی بورس بازده پدی مملکت کی پروردگار امن راوی او پدی مملکت کی ملی وحدت پروردگار قائم کی او پروردگار دا کرغیرن جنگ دا بدبخت جنگ چی هر یوی متضرر کری اس پری ملک ختم کی